السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ امید لرم چې تاسو په خاني ویډیوګانې هم دیلې وي دا دریمه برخه ده د سنگ کول شو د فحاء او د غلط د دنیا ځان بچکو خصوصا زمو بحث په هغه غنده فلمونو باندې څوک چې آنلاین ګوري ورونو تاسو په خاني برخه نیول دی زما به خوښ ته چې هغه ګوري تاسو په دې باندې پوښی که چیرته غمنولې خیر دا مو ګوري په کومن کې ځاتوم هغه مو ګوري ورونو خويندوزه په دې مکمل پويګم ته وناکامیږي ځکه د یو عادت نه انسان پسانې شو تدلې چې که ته محتاط دی نو محتادين آسانه وته نشته دي خصوصا د دې محتادي د دې مسله باندې نظام په با نظر باندې ډیر بحث وشي به علما بمزون کې بحث وکي کپلاران په ګورن کې بحث وکي مشران فرض کې بحث وکي دا یو غټ فتنه ده خلکو مېسکي لیکن خلک د څه شرم راغ سي نو وایي د باندې بحث وکي چې خلک ګندا فلمونه په موبایل کې په بي سره کې په ټلویزیون کې په کور کې په کمپیوټر کې په بازارونو کې خرسيږي شرم هوا په کاردا شرم خورګ دي زه حیران په دین چې په کمپیوټر کې بازار کې څنګه خرسيږي زه حیرانم څنګه هر کمپیوټر چې په بازار کې پروت دی په مارکیټ کې پروت دی ولې اسکرین دې ستو کړه وتا ولې اوغه چې ګور ته دغه فایشه دغه فایش فلمونه ک هر یو وی که شرکیه که ملګریته ورکه که په مدر کې ساتي اوسوګي ګوري یقین کوستا په اкаўونت کې ډيپوزټ کیږي په اкаўونت کې تا ته ما عمل درځي تبه ما ګناه لاس علیکم چا سړې ګوري دا ګناه کبیره ده زه پويګم تنهه کميږي لیکن په دې پښور نه خوينتو چې الله سبحانه وتعالى غفور رحيم ده زمون ربو لزادوي کچير ته ګناهون زراشه دې ديزناتس مان نو پوري دې ست ګناهونه او توبو بس الله توبه قبلي نو هيس كلا دی الله نمره بهو مداکی ته ستو بقبول نکی حتی دا گناه کبیره شند الله به امید شي او الله سبحانه وتعالى ویژه بهس کله تاسو ته سزا درنه کوم ترسو تاسو بو واسې دا د صلو بعد دی الله نه دي چا باندې ما هم ویډیو جوړ کړی دا اوس راځو اول تبس شوکی اول چې توبه ور وکړښتوبه بیا توبو واسه بیا دې اشتباک را بیا توبو واسه ترسو پرتابنه شیطان په تنگ شي چې دا سرقم شي زما سر شوي دی چې زید سته ټوبوبو با سې په داملکومه د بیا ټوبوبس دا بیا خپل راپتر واندې دا نمبر 1 چې دا لاس ورنکی دا ځانسر ګولیکا دا کاروکا نمبر 2 هم زغوان امرونو په دې ته متوجي شي چې ته خپل ځانسر کین او پینځه فکر وکوا چې دا څه کوم شې دا څه کوم حالت دی چې ته تشويخ کوي یا ته ځانسر راخلی تر څو پر دغه فحشات فلمونو ګوري په دې لږ فکر وکوا او چې حرس دا هر شي ته وري هغه نه زانو ساته کرو الیمدا سی ویدیوګان زما نور هم وګوري نو بیا دا پیج لايكه او نور زوسان سره هم شریکه او دا ویدیو شریکه ځکه زما وظیفه دا چې ویدیو ریکارد کما او آنلاین یې واچوم ستاسو وظیفه دا چې ته دا ویدیو هم زوسان سره شریکې چې ان شاء الله په خیر کې دوه سر یوزي شو دا مهره واچکه دا پیج لايك کې دلت بیا څنکی وسره بل آپشن دی چې پغم کلیک کئ تاسو پر جواب ویډیو غانئ پوسټونه هميشه وګوري تاسو کومن نظریات انتقادات او نیک مشورې ته زه هميشه ولاړم کې د شي مثلا ته کله اواز کیږي تر فاشات فلمون طرف ته زی کې د شي ته چې کله مثلا یواز او تا کوسي چې د فاشات فلمون ته زی کې دسته کله خوږه وګوري ته فاشات فلمون ته زی نو هر هر څه ته دغه فشار طرف ته وری هغه د لاس نه ورکه مثلا کې موبایل دی 스마트 فون دی اډي موبایل زان ته واخله کې کمپیوټر دی په کوټه کې پرو دی په 43 کې کې 100 پورنو خلګي ګوري لیکن دا محمد ته په خپل زان ته فکر وکي چې کوم عمل له تا دی طرف ته وری د باندې فکر وکړه ورنو دریم تاسو به څه شو کوي لکه څنګه چې ډاکټر شیخ ابو بکر زید یو کیسه واځي کړی دا په خپل کتاب کې ایتیکس اف نالج د آداب او اخلاق او کنلار دی او طالب علم یعنی دا به زما په نظر ده هر مسلمان وی شیخ په دې کتاب کې ذکر کوي چې پوخانی خلګو علماو طالب علم او مسلمانانو واسه ښکول چې دوی بک له ګناه وکړه او دې ګناه ته بیا بیا لاله بیا دوی ځان ته خپل سزا ورکوله او سزا به هیڅ سزا ورکوله مثلا کله چې ته فاشات فلم وګورم نو زه به درې ورځې نه سم لو چیکلې او فشارت فلم وګوري نو, نو درې روجی ونیسي یو خو به خو بيداوې چېغه نفس کمزور شي روح قوی شي دویم خو بيدا د چ الله او ته د ګنا برته اجر ورکي چون نیک اعمال وکړه چې دویم زل بیا ناکام شم زب سلور روجی نسم امدا س لیول ب زیاتې زياتيك کی زیاتې کی د انسان دوپامین چې کل خوښش شوش پرکه دوپامین مسودې یو نیورل کیمیکل ری ایکشن دے چې ټکله چشته خوښش کوي نو تا ته هغه خوښش لپاره مسول دی لکه کله خوښیشه لري او بیا عدالت برته او جواب هم ورکول کیږي ګورګه دا کارته ته بروشي نيسي نو تبې خوښیشه نه لري پاتې کیږي دا د انسان ذهن د کار کوي نو زموږ ورن خووند زموږ به د مشه تاسو ته وي چکه هر شې چوي یا رشوت وی یا دروغ وی یا غیبت وی یا شپاشات فلمونی چې ته کله حساس کې ځ د وګورم یا د کار زوکم زبادری روجی نسم یا سلو روجی نسم یا به یو غریب دروډی ورکم یا مثلا چې هر سزان ته سزا ورکوله شي نیکه سزا زانته ورکا او دا ډیرونه سره کومک کړه ده الحمدلله رونو ماته میسج کړي زما دفتر تر راځي مون سره خبرې کړي امنګ ته میسجونه کړي البته مونږ ته کومک کړه ده او دا دي, ترازي, كي, دا دي شي شخصا دغه کول لري ډیر خاطر کومک کړي امدا مو کو نمبر سلورم رونو خويندو ورزش وکوي ورزش صحت ته هم ګټه رسي او په حدیث کې هم د ورزش لپاره ډېر غټ یو ویلی ورک شويدا چې کله انسان ورزش کوي د شهوتي قواې ضعیفوي چې کله انسان ناراض وي او خوراک کوي او به د ماو د خنزیر په شان ته ژوند تیری چې خوراک وکاو سملو د شهوتي قواې قویوي چې کله د انسان ورزش کوي نو دغه انرژي زیاتوي او فکر سالم کار کوي نو کولای شو نو کارونه باندې ځان مصرف کړي نو زم ما شو تاس دا که ته دا جيم نل ريجيم ته ورشاپ بوكسنګ که پالواني پا که چ هر څه شکه البته بوكسنګ یو بل موهيبه مخ باندې ځکه اسلام کې حرام دي لکن ورز شوکا چ هر ورسش کې کينور سشنري عقلا یو کيلومتر دو رزمند هوا نو ان شاء الله تبا دي, دي مرزنه اوږي اخري خبره چا پينزم دي ورن حيا مسله حيا دي اسلام دي مان شپته مبارخه رسول الله صلی الله علیه و سلم په یوه حدیث کې پر ماجی د ایمان په شپې تو برخو تقسیم شوده مهمه یو مهمه برخه حياته اسلام د حيات سره یو زده ایمان او حيات تنيش کول ځان یو قسم جداي کیتی زکه چې حيات د انسان یو تعریف دی د اسلام لګاړه زو یو روز لاره فوتبال تا او alternator انګريزانه مو فوتبال مو کو چې څنګه ځلړ مخ پاکول ته فوتبال نه با چې قتل می چټول نه نه نوس دی استغفر الله لوس هي څنګه پکې نه شته وي څه شي کوم لاس پاکو ما مخه کوم مسره خبرې کوم مسره خبرې مکو چې لوسی دا د مسلمان فرقې چې مسلمان کې وي د حیاوي مون سره د دې حادثو نه دې مسلې برکه دې هه برکه لګونتاس د مسلې شریکوما یو دی عثمان بن عفان دی عثمان بن عفان برکه وای لږ فن دې هغه هه برکه وای چې ردوم رحياب د لوډل <سؤال> چې رسول <سؤال> الله صلی الله علیه وسلم راځو ابو بکر عمر ټول راغلل لیکن خپل ځان جوړ راجوند چې عثمان راغی چې کله عثمان جزوه سره دینه کېدو کوټه تا نو خپل ځان جوړ کو چې کمزې لوس ورې پټ کو نبات په طن شې ولې وي چې چانه ملائکه حیا کې نو حل حیا ونه کوم عثمان بیا فون چې کله تشناب ته خپل مخ و پټو چې کله به لمب لغه خپل ځان نه کتر دم رحياب کې و نومنګ چې کله حیا ځان ته پیدا کو دی خپل ځان نه حیا وکړي الله نه حیا وکړي یقین کو دی مرز نه وځو او په دې پوשי چې په ورځ د قیامت هغه سړی بنکرپ وي هغه سړی معذور غریب وي چې کوم نیک عمل لري د خلکو مخه تا او د الله پنسکه هغه اعمال ټول خوري کیږي ولی ځکه چې دا کوم کوم ورک چې الله سره وازیو د دې الله خلاف کورونه کړی دي دا غټه ګنا ده او ورنو په دې پوשי چې کله تاسو قاضي او شahid ونه یو وی د ډې خطرناک دی تاسو کله پټ یو ګوتا کیناسې وکړکه نو تاسو قازم الله دی او شahid دی مل زاده د نو وړارشه نو ځکه حیا پیدا ګور نه خويندو حیا چکل ته حیا وله یقین کوو ژوند به ډېر خوشاله وي او حیا نه کسړې دی الله مخده او د مخلوقات مخته ان شاء الله ورن تاسو د پنځه کندارې ماته زړه زمانتیا تطبیق کړي نو ډیر صبر تخرو لرېږي دا به تاسو په رزق کې په فامل کې په هر څه کې د بدون راولورنو چې ته ګناه نه پاتې شي او ګناهونه کې خو زنده س ګنده ګناه نو یقینا کو ته الله تعالی نزی شي چې کله الله تعالی نزی شي نو ستاسو د دنیا او د آخرت مشکلات حل وي سلام علیکم ورحمت الله وبرکات